बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स दिन में खैर मुकम्मल टॉपिक में खबर को कंपैरिजन ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन बिटवीन ह्यूमन एंड ड्रोसोफिला हाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन में हम पे सेक्स डिटर्मिनेशन देते हुए चिकला द मेल और फीमेल की मेट मिलावशी और दिन में कम जायगुड रूशी आयदार रवान माशूम बच्चे कदा हर ऑर्गेनिज्म आयदा मेल लेके फीमेल ने पदी हम ऑलरेडी यो ते लेक्चर में करे اوس دلته وایي کمپیریزن تاسو وکړئ موازنه وکړئ د انسان او د ډروسوفیلا ګوره ډروسوفیلا کوم مچۍ چې ده فروټ فلای دا بار موږ په دې چپټر کې ویل نو د انسان او د ډروسوفیلا چې کوم پیټرن دی د سیکس ډیټرمینیشن لپاره دا یو شان دی خو دا بیا بدل هم ډېر زیات دی دا ډېرې په اخر کې ډېرې راټه مسلې راځي نو لکه ګوره اوس زموږ سره دا فیمیل دی نو دا فیمیل د ډروسوفیلا نو په هغه کې هم ایکس ایکس کمبینیشن د سیکس کروموسومو او که فرض کړئ د انسان فیمیل ښځه نو په هغه کې هم ایکس ایکس کمبینیشن د سیکس کروموسومو او داسې فرض کړئ که دا میل دی میل کې مطلب انسان شو نو په هغه کې هم ایکس واي کمبینیشن او که د ډروسوفیلا میل نو په هغه کې هم ایکس واي کمبینیشن ښه په دې موږ پوه شو لکه فرض کړه د انسان او د ډروسوفیلا چې کوم د سیکس ډیټرمینیشن لپاره کوم کروموسوم دی یا سیکس پیټرن دی هغه موږ ته پته ولګېده په دواړه په ډروسوفیلا او په د انسان چې کوم فیمیل په هغو کې ایکس ایکس دی او په انسان او د ډروسوفیلا میل ایکس واي دی اوس دلته لږ وګورئ دغه دوه سپیشیز دی انسان او ډروسوفیلا دا ما راغستي دي نو ګوره که ایکس ایکس کمبینیشن په هیومن کې نو دا به زنانه جوړېږي فیمیل وایي او که ایکس ایکس کمبینیشن په ډروسوفیلا کې نو هغه هم فیمیل جوړېږي کلیر او که ایکس واي کمبینیشن په انسان کې نو میل به جوړېږي او که ایکس واي کمبینیشن په ډروسوفیلا کې نو هغه هم میل جوړېږي د دې ځای پر خدا خبره نارمل ده اوس د دې ځای نه خبره خوا بدلېږي لکه بالفرض کا دلته کې اوس دا ایکس او د دې او څه مطلب دی د دې او مطلب دی زیرو مطلب دا دی چې دلته یو ایکس کروموسوم راغلی نو په کار یو څه ایکس وي نو جینۍ به وي فیمیل به وي او که اوس وای وي نو بیا به میل ویلک به وي که نه نو د څه مطلب بل کروموسوم نشته د دې زیرو مطلب د دې او مطلب زیرو کنسیډر کوو موږ مطلب کروموسوم نشته لنډه خبره ده یو صرف ایکس کروموسوم راغلی نو که دا کیس ته د انسان په کیس کې ولیدو دا به سټیرایل فیمیل سټیرایل فی مطلب دا دی سټیرایل باندې تاسو پوه کوم دې سټیرایل ټیک باندې ځان پوهېږي سټیرایل هغې ته وایي سټیرایل فیمیل یا میل لکه دا سټیرایل فیمیل دی که نه زه به دې ته ولیکم سټیرایل فیمیل سټیرایل فیمیل دې ته لکه فرض کړه دا یو زنانه ده دا داسې زنانه ده چې په ظاهر خو به تا ته ښکاري چې دا فیمیل زنانه ده خو په دې کې د زنانه کې چې کوم خصوصیت دي هغه په دې کې نشته مطلب لنډه به دا وایي چې دا له بچو پیدا کولو قابله زنانه نه ده دا سټیرایل فیمیل اوس راشي ډروسوفیلا که فرض کړه دا کیس ایکس والا په ډروسوفیلا کې و نو دا به سټیرایل میل وګوره ما تاسو ته ویل چې دلته کې دا اولنی کمبینیشن یو شان دی خو خبرې به پکې بیا وروسته بدلېږي هغه دارې بدلې شوي ایکس او د انسان په کیس کې بس سټیرایل فیمیل داسې ښځه به جوړېږي چې د هغې بیا بچي مچي نه کېږي او ایکس او کمبینیشن په ډروسوفیلا کې بس سټیرایل میل جوړېږي سټیرایل میل مطلب دا چې په دې کې به داسې ډروسوفیلا جوړېږي داسې بچې به جوړېږي میل به وي ټیک ده میل به وي خو بچي به خپل نشي پیدا کولی دا خبره ختم او که فرض کړه اوس دا کیس راشي ډبل ایکس او واي مطلب داسې یو ګیمیټ دی چې هغه ته دوه ایکس کروموسوم راغلو او یو ته واي راغی ټیک ده نو دا به د انسان په کیس کې څه جوړېږي سټیرایل میل لکه دلته کې به د دې ډبل ایکس او د واي نه به جوړ شي سړی به جوړېږي میل به جوړېږي نارینه به جوړېږي خو په هغه کې به مطلب هغه سټیرایل میل وي څه وایي زه به دلته ولیکم سټیرایل میل دا ما لیکلی سټیرایل میل مطلب دا دی چې دا به په ظاهره تا ته سړی ښکاري دا سړی دی میل دی خو مطلب سټیرایل دی مطلب د نارینهو چې کوم خصوصیت دي هغه په دې کې نشته او د ډروسوفیلا په کیس کې به داسې جوړېږي فرټایل فیمیل به جوړېږي ګوره څومره فرق دی ایکس ایکس واي په نارینهو کې سټیرایل میل جوړوي او ایکس ایکس واي د ډروسوفیلا په کیس کې فرټایل فیمیل جوړوي فرټایل فیمیل مطلب دا دی چې دوی به ډروسوفیلا چې مچۍ جوړوي چې د هغه به بچي کېږي دا کمپیریزن شو دوی په منځ کې ښه موږ په دې باندې پوه شو اوس لکه فرض کا د انسان په کیس کې دا سټیرایل فیمیل د دې نه ولې جوړېږي او د انسان په کیس کې دا سټیرایل میل ولې جوړېږي او د ډروسوفیلا په کیس کې دا سټیرایل میل ولې جوړېږي او د ډروسوفیلا په کیس کې دا فرټایل فیمیل ولې جوړېږي
په دې خبرو اوس ځان پوه کول پکار دي او دا ستاسو د پوهې ټیم دی. لکه دلته وګورئ زه تاسو ویم لکه دا فرض کړه زموږ سره د فیمیل یوه خلیه ده او په دې کې ټول کروموسوم جوړه دي او موږ به د هغه ایکس کروموسوم جوړه راواخلو. دا هغه ایکس کروموسوم دي دواړه سکس کروموسوم چې څه ته وایي نو دواړه څه دي په زنانه کې دواړه صحیح ایکس ایکسي که نه دا دی په فیمیل کې دواړه ایکس ایکسي. نو کله چې د دیو ګیمیټ جوړېږي نو نارمل دی کې دا یو ایکس کروموسوم دی یو ګیمیټ ته لاړ شي او دا بل ایکس کروموسوم بس دی بل ګیمیټ ته لاړ شي. دا خو څه خبره ده دا نارمل خبرې درسې کېږي لکه دې ځای پورې درسې نارمل خو دې اخو دا بیا مسله جوړېږي که نه دا مسله ولې جوړېږي مطلب په یو کې دا یو ایکس کروموسوم ولې راغی کم راغلی او په دې کې دا یو ایکس کروموسوم ولې زیات راغلی دا خبره بس مونږ کوم. نو راځئ ګوره دا زما سره بیا لکه فرض کا د فیمیل سکس کروموسوم دی ډبل ایکس په فیمیل کې ډبل ایکس کروموسوم وي که نه نو دلته کې دا کروموسوم او دا کروموسوم مطلب هومولوګوس کروموسوم جوړه کړي که نه د دوی په منځ کې داسې عارضي غوندې بانډ دي نو د چې کله بیا د دې سیګریګیشن کېږي او دا کروموسوم مطلب یو ګیمیټ ته ځي او بل ګیمیټ ته ځي دا بانډ ماتېږي ټیک دا بانډ مات شي نو دا کروموسوم د یو ګیمیټ ته او دا بل کروموسوم د بل ګیمیټ ته نو دلته کې د بدقسمتۍ د وجې نه دا دوه کروموسوم نه دي دا ایکس کروموسوم دا جدا نشي د دې بانډ په وجه باندې د دې بانډ مات نشي نو دا جدا نشي نو چې دا مات نشي نو دا دواړه یو ګیمیټ ته لاړې دا دواړه ایکس کروموسوم یو ګیمیټ ته راغله او دلته کې خو به بل ګیمیټ جوړېږي نور کروموسوم خو راغلي دي ګیمیټ ته که نه خو یو ایکس کروموسوم دلته کم راغی او یو ایکس کروموسوم دلته زیات لاړ مطلب دلته به اوس موږ چې یو ایکس کروموسوم دلته کم دی ښه جناب دلته خو دا ګیمیټ د فیمیل جوړ شو. اوس راځي دلته کې دا د میل کیس دی د میل ګیمیټ به جوړو لکه دا ایکس دی نو دا به ځانله ګیمیټ جوړ شي او دا وای دی دی به ځانله ګیمیټ جوړ شي. راځئ ګوره اوس ستاسو د پوهې ټایم دا دی لکه فرض کا په دې ټایم کې دا ګیمیټ کومه ګیمیټ څه چې مطلب یو ایکس کروموسوم کم دی دا ګیمیټ راغی او ډایرکټ د دې مطلب د پلار نه یا د میل نه چې کوم سکس کروموسوم جدا شوي دي ایکس او واي یو دا دی ایکس کروموسوم دا واي کروموسوم دی نو دا کوم کې چې ایکس کروموسوم نشته هغه راغی او داسې میلاو شو نو دا به کومه کمبینیشن جوړوي ایکس او دا به جوړوي که نه دا دی جوړ کړو ایکس او د دې او څه مطلب چې مطلب کروموسوم یو نشته دی چې نشته نو د انسان په کیس کې ما تاسو ته ویل دا به زموږ سره جوړېږي سټیرایل فیمیل سټیرایل فیمیل مطلب دا چې دا به بچي نشي جوړولی نو دې کنډیشن د بیا موږ وایو ټرنر سینډروم ټیک ده. نو په ټرنر سینډروم باندې خو دلته موږ په ډیټیل خبر نه کوو خو ټرنر سینډروم یو داسې کیس دی چې په دې کې کومه ماشومه جوړېږي یا زنانه جوړېږي هغه ته یو ایکس کروموسوم کم راغلی نو چې کم راغلی نو دا زنانه چې کومه جوړېږي دلته دا فیمیل دا به زموږ سره صحیح دا به سټیرایل او په سټیرایل باندې تاسو ما مخکې پوهه کړئ ښه دا خو د ایکس او کیس و او دې ته موږ ټرنر سینډروم وایو د انسانانو په کیس کې. خو بالفرض که دا اوس موږ د ډروسوفیلا په کیس کې راولو ډروسوفیلا کیس ته جوړو لکه فرض که دا ګیمیټ دی دا لاړ او د دې ایکس نه میلاو شو مطلب دې ټایم کې فرض که دا زموږ سره د ډروسوفیلا د فیمیل ګیمیټ دی او دا د ډروسوفیلا د میل ګیمیټ دی نو چې دوی میلاو شو نو دلته هم ایکس او جوړ شو که نه نو چې ایکس او جوړ شو دلته کې بیا زموږ سره په ډروسوفیلا کې څه جوړېږي سټیرایل میل به جوړېږي دې به میل جوړېږي میل نارینه به نه جوړېږي او سټیرایل به سټیرایل مطلب دا چې دې ډروسوفیلا به هم بچي نه کېږي دا خبره ختم یو کیس ختم د ایکس والا قصه ختم. اوس راځي بالفرض که دا کیس دی ایکس ایکس واي راغلی دی دا به څنګه چلی لکه بالفرض که اوس دا ګیمیټ پاتې دی که نه او دلته دا ګیمیټ پاتې دی بالفرض که دا ګیمیټ راغی دلته کې د دې واي سره میلاو شو دلته کې دوه ایکس کروموسوم دي او دلته یو واي کروموسوم دی دا به میلاو شي دوه ایکس کروموسوم دا او یو دا نو دلته کې دا د انسان په کیس کې ما تاسو ته ویلي دا به څه جوړوي سټیرایل میل به جوړوي د دې نه به جوړېږي میل سړی به جوړېږي په انسانانو کې خو دا سړی به صحیح سټیرایل وي سټیرایل مطلب دا دی چې دې کې به د نارینه و خصوصیت نه دا به پکې ولې نه ګوره دلته کې دا واي کروموسوم د نارینه لپاره دی او دا ایکس کروموسوم مطلب چې کله نارمل ایکس او واي دا به نارینه وي اوریجنل صحیح نارینه وي نو دلته کې خو دا یو ایکس کروموسوم زیاتې راغلی که نه نو دلته کې د دې ایکس د دې واي او د دې ایکس اوس مقابله دا وایي زه نارینه جوړم او دا وایي زه فیمیل جوړم دا وایي زه نارینه جوړم او دا وایي زه فیمیل جوړم نو په دغه ګډوډ کې دا سړی جوړ شو په دې سړي کې د زنانو خصوصیت دي مطلب د اوریجنل اصل مرد دا بیا نه دا سټیرایل میل
ټیک ده الله دې دې حالت نفسو کو ساتي دا خو د انسانانو کې شو په هیومن کې لکه فرض کړو د ډروسوفیلا په کیس کې موږ وایو دا ډبل ایکس د ډروسوفیلا فرض کې ګیمیټ دی او دا ترغه د دې وای کروموسوم سره ته ملاو شو دا لکه هم ایکس ایکس وای جوړ شو کنه ایکس ایکس وای جوړ شو نو په دې کې ودا څه جوړي فرټایل فیمیل دلته په زنانه جوړي فیمیل او دا یا سادي چې دا کومه فیمیل دا فرټایل فیمیل ده د فرټایل فیمیل مطلب دا دی چې دا فیمیل کومه جوړ دا بس خپل بچي جوړول شي دلته ما دا خبره تاسو ته وکړه چې کله دا کروموسوم یا د دوه هومولوګوس کروموسوم چې دی بل نه جدا کیږي نو دې قصې ته موږ وایو نان ډسجنکشن ته وایو نو په دې کیس کې د انسانانو په دې کیس کې چې کوم کې ډبل ایکس او وای کروموسوم رااله نو دې کیس ته موږ وایو یا دې سینډروم نه کلینفیلټر سینډروم دای چې دې کې به نارینه جوړیږي ٹھیک ده خو په هغه کې به د نارینه خصوصیت نه د فیمیل خصوصیت په وجه ولې به سره فیمیل خصوصیت د دې یو ایکس کروموسوم نه وجنه نو دا زموږ سره د ډروسوفیلا او د انسان چې کوم سیکس ډیټرمینیشن کمپیریزن په هغه باندې خبره وه لکه ما تاسو دا خبره په اوله کې وکړه چې د ډروسوفیلا او د انسان دواړه فیمیل لکه فرض په فیمیل کې په انسان کې ایکس ایکس کمبینیشن او په ډروسوفیلا کې په فیمیل کې ایکس ایکس کمبینیشن دغه شان په انسان کې د میلم ایکس واي کمبینیشن او په ډروسوفیلا کې د میل لپاره ایکس واي کمبینیشن دا هم دلته وکړه خو دلته کې بیا دیو بل نه بدلی هغه کیس کې چې کله نان ډسجنکشن وشي د کروموسوم مطلب دا دی چې دلته کومه هومولوګوس کروموسوم دی دا د یو بل جدا نشي نو که دا دوه کروموسوم یو ګیمیټ ته لاړو دوه یو ته لاړو په دې یو زیاتې شو او دا دلته یو کم راغی نو چې دا کم راغی د دې د وجې نه ځانله کنډیشن جوړېږي یو کروموسوم کم راغی ایکس او که فرض کې یو ایکس کروموسوم زیاتې دلته د وای سره میلاو شو نو ایکس ایکس وای ټیک دا ځانله کنډیشن دی نو په انسانانو کې که فرض کا یو ایکس کروموسوم کم راغی نو به زنانه جوړېږي او سټیرایل زنانه وایي او که فرض کا انسانانو کې بیا یو ایکس کروموسوم زیات راغی نو به سړی جوړېږي خو سټیرایل میل وایي سټیرایل سړی وایي د ډروسوفیلا په کیس کې که فرض کا ایکس او یو کروموسوم پکې ایکس کم دی نو په دې کې به زموږ سره جوړېږي سټیرایل میل به جوړېږي مطلب دا ډروسوفیلا په خپل بچي نشي پیدا کولی او دلته بیا د ایکس ایکس واي په کیس کې چې کله په ډروسوفیلا کې دا کیس چې نو هغه به فیمیل دغه د فرټایل فیمیل به جوړي مطلب دا به فیمیلي چې د خپل بچي پیدا کولی شي زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ